grande do gol. Welcome to Tuzan. دا واحد د دې دنیا غدي هغه څه ورته وي جیم شو دی چې نامه یې تورزن ده ښه نوم یې نه لکه دې کې کم خلک تي کم پلیس په دې کې کم هوستان په دې کې دي دا تورزنان دي ما هو ډېر سخت لاسونه وپکوله خو بیا وروسته راته را یاد شو دا ولې د کیسې بلاس دا ما پلنک نه دا ټول راته وي چې رور دې فټ دی او تان فټ دی نو ځان فټ خو ملګی یم اوس نه نه خو ټیک دی خو دا خو ما ته درې مقابلو د بیلاتو نخه ښکاري دا اصل کې دا څل وو دا مې ورته وویلې شک درسره لګوم انشاءالله ګرانو کتونکو نن به دا به خبرې ته نه پرېږدو انشاءالله نن به یې ګټو دې زه وروسته پروګرام کې خبرو ته نه یم پرېښی دی او عروج نن به زه خبر زه ورته خبرو ته نه پرېږدو بلکل ټیک ده عروج مونږ سره شاته پروګرام کې وه نه نه ما مورنینګ شو زه سوچ دی واچول ما ما وکنه نه خبرې بس خپل سي تراش خير خبرې چې دي کنه هغه ستاسو دغه طرف برابر دی کنه زما دا انډیکیټر ٹھیک دی ادا ٹھیک شو صحیح دی دا ستا چې نن ما دا پروگرام کې پلیئر چې کم دی کنه اما ته فخ کاری تکړه سینیئر جونیئر کمبینیشن دی ډیر تکړه دی ډیر تکړه دی کنه زم چې زمونږ کم ټیم اے دی ان دلته برازی او زما دا ټیم سي ټیم اے همیشه لکه مطلب چې کوم ټیم ما سره یې ګټلی که ټیم یې کو ټیم بی ده نو دې لاونی خاجي لاونی چې زمونږ کوم ملمد دی یو زبردست انسان یو زبردست جرنالست ماشاءالله او تاسو بلی دلی هم وي عارف یوسف زین هر تخواسته هر کله ورته یو کلیپینګ پکې دی لري لپاره دی ټیم اے السلام علیکم جی څنګه یې راځه صاحب ټیم اے ها زمونږ بلې وړه تکراین کرا او وسره زما دا وایم چې ا دې ټیم تراشي نو ما بخال دا ټیم ډېر زیات مضبوط شي بیلاته مشکل لري دې ټیم او چې زما ټیم شي نو هغه سم نه بیلی دا څه زو عزت هم شو غټي دا به څه کیږي لګا ځکه ځکه بس دې اروج انا خاطر هر کله وایو دې کلابینګ بګار دې تاسو السلام علیکم اروج انور خان دلته راځي اے اوس زما ډول نریسته ډول چې وایم ټیک دا غشتي دا مسله ده دغه ده ټول نه خود زما نن کیمرامین هم وګوري چې رایټ هینډ د ګولې والا اړه ده زما ټول نه فیورټ کیمرامین ماشاءالله مخامخ بوزل سته بولار دی وګوري جی ادي او خما ماجی ولار دی درې وانه کیمرامینان زما غ کیمرامینان دي چې انسانان دي او دا څه زما چې کم ټیم کې چې کم هغه د اچ کې ورته جرنالیست دی جرنالیست دی هغه هم داسې نیغې نیغې خبرې کوي لکه عارف یوسف زئی پرنګ ماشاءالله راځي جی حماد حسن کیا بھائی پکار جی ویلکم جی ویلکم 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 حماد جی ویلکم حماد جی او دین جی دی سره چې کوم ینګ لارډ نه روان دي دي ډېر زبردست ټالنټډ اکټیو فاست پولیټیکل او rather social activist I would say not political جی social activist رجی فاطما سلام یا بین بگار جی السلام علیکم فاطما څنګه یاست خیر جی تاسو ښه ما تاسو ته ملاقات شوې دي نه پهلا او جی چیټینګ هم ډېر کړو یس ګوره کنه ما ته پدری کی سرګې می کیمرامین ته نیوی تاسو یې ګرو نا مای کی خبرې کوي مای دی خو اخو دی خو اخو دی خو تاسو یې تبي ته خبرې نن تورزن د بار تیاری اړ بای تاسو تیاری بالکل جی تیاری خو ما سره دا وایم چې دا تاسو د روم د تاسو د هغه سره دغه تورزن او تاسو د دا ټول خلک هم دا وایي دا و تورزن کو دیرا اپ جواب دې اس کار یہ جواب تو میرے پاس نہیں ہے کیونکہ آپ دونوں نے یہ جواب ہاں جی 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 دا اصل کې دا د څو کو غټیا تورزنا نه غنا تورزن ککرا توري والا توري نه راو کړو د دې کمنس کې आवाज وکړي چې ما دلته پښتو څوکې ما دې دلته سکواډ څوکې نه وو تیار یو بالکل لکه موږ دلته چې تورزنا نه یو او همدا او حماد بھائی تاسو څنګه ډیره مهرباني بالکل ټیک ټاک خوشاله شکر دی کار ما ټیک روان دی شکر دی شکر ډیره مهرباني زبردست فاطمه تاسو څنګه سم جی بالکل ٹھیک پریشر ہے اور فاطمہ بتا پریشر سنم دا
اسے نن ماتی لگی چلا گران کوئسچنز وی نہ نہ گوری نہ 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 سٹل زوڑ دما ٹیم کی گوری اس گران نیکسٹ ہے سو دس وی ہیو ان ایکسٹریس فری شو ریلیکس نہ گوری سٹکس نہ سرا پتہ نہیں تھا گوری دی ڈیزل ایکسٹریس اما سے فاطمہ تا زیرو خبرو کما لکہ چکل اگر بنگلہ دیش اور زمبابوے کی تیم مخ مخ دیلی کنا نہ داو جا اخر کی پرواہ نہیں ببیلات باندھی مجھے بنگلہ دیش اور زمبابوے جوڑا رہا اور روز پرواہ نہیں ڈرا ببیلات باندھی میں چگٹ دا معاملہ لگا برابر ٹی 20 پتنگ لگی دا قسمت خبر دی لا دے کی دا ٹی 20 دورا دے کرکٹ نہ لگا تا سر ملا او دا زکی یومی دا کرکٹ بارہ کی او عمومی دا رائے دا ہوندا چھ خ ٹیم کلا کمزور ٹیم سر جنگی گنو غ خ ٹیم خراب شو کمزور ٹیم کمزور اس کو منگا کہ چھ کم کمزور ٹیم یا با خوشی ہو چھ کم خوش بندہ کنن دا کمزور ٹیم گڈی دا لگا کمزور انسان تو وے دا بس کی خبر دوا با کو چھن دا کمزور ٹیم وگٹی جی اوکے جی امبل کا سیم دی خورا والا او کیمرا زمونگا خصا بشیر بھائی بشیر زمونگا خصا او دا دیر خو انسان چی پدی دنیا کے راغلے دے صرف یو کار دا پارا او غرو سورز کیو سو ولا کبیا بیا ہم زور تو دو اگان کم کی اللہ تو ولا نی کمال اولاد ور کے خدا امین وعدہ کو یوش اللہ خیر اس نا سیز نہ نہ دوا گان لرا گلی دی سیز دوا گان نی گوم دابا کو تم گ بیلی نہ دوا کھے دی پروگرام نہ پاس پڑی ہاں اوکے جی گاڑی کو دن کو رازو کوئی کوئی اون طرف تھا دا راوند شروع کړو نو پہلا مزه خبر کوم هانی ساری زموږ کم لاست کنټیسټنٹ سوچ راغلی وګنا نو وی ماشاءالله سی اس او پی ام اس ته تیار شول دي سوالات نه پسته نو لګتا څه کوي بالکل سمپل کوېشن سم سمپل کوېشن اقوم ٹھیک ہے اوکے سو ٹیم اے یہ ہے ٹیم اے یہ ہے اوکے اور ٹیم بی وہ ہے ٹیم بی ٹیم اے آپ کا اور ٹیم بی ہاں ٹھیک ہے جاتے ہیں سوالات کی طرف سے جو پہلا والا سوال ہے میرے پاس ٹیم اے کی ہے اوکے اوکے شروع کرتے ہیں کون سی سمندری مخلوق کے تین دل ہیں تین دل ہیں ٹھیک ہے سب کنڈ میرے پاس نو اٹس ویری ایزی درے دوں گا ہاں بہت ایزی ہے ہاں کم دے سمندر مخلوق دے کے وائے دستان اج دا غدری بڑی بڑی ہے مجھے تا سفری ہے مجھے تا سفری دل کرتا ہے ہاں میں دوبارہ ریپیٹ کرے ذرا ڈالفن اوکے جیلی فش کے مطلب نہیں ڈالفن آکٹوپس اسٹار فش اینڈ جیلی فش الگ کا دوستان رہا ہے یہاں وہ ساؤنڈ کا ہے یہ اور کرن دا کو مقابلے کی نہیں درے درے نہ ہانی ایک دیکھے اس لڑکا کر پی دی بیا جوندی ہے ما یہ کنا لگ جا سے لگ سے کامن سنس دوبارہ کروا دی یار جواب اور کی ہے تدین جناور دلیل سمجھنے مخلوق کی اور دا ہے کم کم نہیں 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 یہ نہیں تھا میں اپ کو بتا دی ہوں ڈولفن اوکٹوپس سٹار فش جیلی فش عارف کسوٹی غندے پروگرام تھا دا ڈائریکٹ کو کوسچن انسر دی ون ڈن کر اوکٹوپس اچھا اوکٹوپس اوکٹوپس دیر بدل ہے مقابلہ تو شروع نہیں ہوا ابھی تک دوبارہ میں کہتی ہوں کہ آپ ڈسکشن کرنے پہ ڈن کریں اور یہ ہے
انسانی جسم کا کتنا فیصد پانی ہے؟ اوکے ڈیڑھ یہ مجھے لگ رہا ہے میں آپ سے بتاتی ہوں ڈیڑھ سال ہے 30% بی والا جو ہے 80% سی والا جو ہے 60% اور ڈی والا جو ہے 90% اوکے فور آپشن میں نے آپ کو دیا ہے پہلا والا آپشن انا ايش تو صار حل مقوى كيف اسمه يبريرا يا بلدي جي هو بي جي بين ويج بي سانك وخا دو كي ارتك سويتا تقول لي سوبر اوكي 30 60 80 30 80 60 and 90 اوكي زين تاخذ الهند سركم زين بل تيم كابتن انت تاخذ الهند سركم نيس زين ما نا هند زين ادوكي والے بكي رغونا والے بكي رغونا والے بكي میں بتا رہا ہوں نا کیا پتا غلط ہو چلو 60 صحیح سلیکٹ کیا آپ نے 60 صحیح سلیکٹ کیا بالکل چپ کیا اروج نے بتایا کہ بل لیسن ملا ہوئی کے پروگرام کے تو میں لگ جاتی ہوں میں کاؤنٹنگ شروع کر رہی ہوں نہیں نہیں 60 صحیح ہے 60 صحیح ہے 60 انا 60 کو صحیح ہے 3 4 5 جو آپ نے آپشن دین کیا ہے میں تو ہنس غلط دیا تھا یہ زکی صاحب نے ایکٹنگ کر دی ایکٹنگ سر زکی صاحب نہیں نہیں تو انہیں رسے دے آگا چما 60 دے تو یہ 30 کرا لیا ایسی کوئی بات نہیں ہم ادھر بھائی بھائی باہر ادھر دشمن باہر باہر بھائی غلط شما کم یو آنسر دے یو 60 بالکل اوکے جی نیکسٹ بالکل آسان میں سمجھنے کے لیے تو آسان ہے ٹھیک ہے جو سیکنڈ کوشچن ٹیم اے کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کا کیپٹل کیا ہے اولا اولا ڈاکی میں نے سوال لے ڈاکا میں خود بنا رہا ہوں اس سوال کو چلو یہ یوں کر لیں کہ آپ بنگلہ دیش میں ڈھاکہ کے علاوہ کسی دوسرے شہر کا نام بتا دیں وہ بھی کوئی چلو غلط بولا ہے تلگنگ نہیں وہ چٹاگانگ ہے تلگنگ تو ادھر اٹک میں ہے
نہ مے بیچ ملکن دم ملکن خزیما اوکے میں کیا کروں میں چٹاگان شہر بھی نہیں چٹاگان ایک صوبے کا نام ہے وہ شہر ڈھاکا کے ساتھ میں اپ کو اپسوس دیتا ہوں اب یہ نہیں ہے ڈھاکا ڈھاکا سری لنکا کولمبیا ہاں اور بوگوٹا زکی ڈھاکا ذکر رہا گئے فیض سے مشہور نظم دے جی ڈھاکا سے واپسی پر ہم کے ٹہرے اجنبی اتنی ملاقاتوں کے بعد کب بنے پھر آشنا اتنی مداراتوں کے بعد ان سے جو کہنے گئے تھے فیض جاں صدقہ کیے انکہی ہی رہ گئی وہ بات سب باتوں کے بعد ٹیلنٹڈ پیپل ضرورت ہی نہیں ہے بالکل ڈھاکا جو ہے ڈھاکا کے اب جو میں نے دیے 10 نمبر ہے نیکسٹ کوسچن نیکسٹ کوسچن کی طرف جاتے ہیں جو بی ان سی کے لیے ہے اوکے یہ بھی آسان ہے جس طرح یہ آسان تھا یہ بھی آسان ہے اوکے عراق کا کیپٹل کیا ہے عراق کا کیپٹل بغداد بغداد ٹھیک ہے ڈن 10 نمبر اگر تک لڑے آسان سے سوال نہ لڑے دیکھو پاکستان کا حصہ تھا بنگلہ دیش یہ بہت آسان ہے عراق بہت دور ہے بندہ راستے میں کنفیوز ہو سکتا ہے راستہ ادھر جاتا ہے ادھر جاتا ہے پتہ نہیں آپشن آپ بتا دی تب پتہ لگتا وہ تو ڈائریکٹ انہوں نے بغداد کہہ دیا نیکسٹ کوسچن پلیز آج کل آسٹریلیا کا اوکے نیشنل اینتھم میں کتنے ورڈز ہیں سالا اسے فون دوں اور ڈر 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 کتنے ورڈز ہیں اور مطلب نارمل کے ساتھ کو پتا ہے یہ لیکن اوکے میں آپ کو آپشن دے دیں کیوں کوئی بات نہیں گھبرانا نہیں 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 آپشن دے جلدی سے زمین اوکے سوری جو پہلا والا آپشن ہے میرے پاس 52 بی والا آپشن ہے 45 سی والا آپشن ہے 44 اینڈ ڈی والا آپشن ہے 49 ٹھیک ہے دوبارہ بتا دو آپشن نیشنل اینتھم میں کتنے ورڈز ہیں جو پہلا والا آپشن ہے وہ 52 ہے جو سیکنڈ والا آپشن ہے 45 ہے جو تھرڈ والا آپشن ہے 44 ہے اور فورتھ والا جو آپشن ہے وہ 49 ہے ہاں میرے خیال میں یہ الفاظ کی نہیں مصروں کی بات کر رہی ہے کہ کتنے مصرے ہیں نا سر پاک سر زمین شاد بات دس اچھا ارے سے واہ بغیر آپ سن جاؤ گا آپ سن چلو جاؤ گا عروج اوکے نا 52 کو نہیں لانا دیتا فوٹیز کی روانی لے کے گزارو کے 52 بولا آپ نے اور دوبارہ بتائیں گے چلو ہاں میں نے کہا 52 بتا دیا انہوں نے تقریبا کیا لگے میں عروج جب بتائیں گی اور جب یہ صحیح آنسر ہوگا اس کے بعد آپ ذرا ریوائنڈ کریں گے اشارہ کس نے کیا ہے میں نے تو دیکھ لیا تھا ہاں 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 جی ایم صاحب ریوائنڈ کا آپشن رکھے بیچ میں جیسے ریویو ہوتا ہے نا ریویو جی میں نے دیکھ لیا تھا کامل سے ریویژن سے اشارہ کس نے کیا ہے اور آپ نے ریویو کرنا ہے جی ایم صاحب اور یہ گیم جو ہے یہ وہ ہو گئی ہے کیا
اندازہ اس سے لگا لیں کہ پہلے جو پروگرام اینکر تھی وہ پارٹیسپینٹس کے پاس آئی, ایک اس پہ زکی بھائی نے سوال لگا دیا, اب گرمی شروع ہے, جا ورنہ کتنے آسان ہے مرا میں آپ کو بتاتی ہوں, میں یہ آسانی آپ لوگوں کے لیے ماں پہ خیال ہیلپ کروں گا. پہلا والا آپشن ہے پہلا والا آپشن ہے اے, اور سیکنڈ والا آپشن ہے نائن, اور سی والا آپشن ہے چھ. ٹھیک ہے, سی آپشن میں دے رہی ہوں. ایک دوبارہ پہلا والا آپشن یاد لوگوں کی لیے ہوگی, یاد رکھیں. دوسرا آپشن ہے, جو دوسرا آپشن ہے نائن, اور جو تیسرا آپشن ہے ٹین. آپ نے کہا سر دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں, بیس بال میں کتنے کھلاڑی ہیں یا کتنے پلیئرز ہیں؟ پہلا والا گول کیپر ہم پکی ہے. بیس بال وہ پتہ ہے آپ کو اس طرح کے ساتھ بعد میں ٹین نہیں کر سکتا تو خبر ہے
ضروري نہیں ہے کہ ہر کسی کا رول انسان فالو کرنا چاہیے ہر رول یار یہ بار بار خود کیوں ڈیمانڈ کرتا ہے ان سے یہی پوچھے میں پاکستان کا پہلا راکٹ کا نام کیا ہے؟ اتنا آسان اوکے جو پہلا والا آپشن ہے میرے پاس رہبر ون اوکے جو بی والا آپشن ہے میرے پاس شاہین تھری جو سی والا آپشن ہے شاہین ون جو ڈی والا آپشن ہے میرے پاس رہنما ون پاکستان کا پہلا راکٹ کے بارے میں پاکستان میں لانچ اوکے فرسٹ والا آپشن ہے رہبر ون یہ سوال بڑا کنفیوزنگ ہے کیونکہ راکٹ تو مختلف ادوار میں مختلف قسم کے ایک تو شاہین ہتف غوری یہ راکٹ کو جو پہلا والا پاکستان کا پہلا راکٹ جو لانچ ہوا تھا اس کا نام بتا ٹھیک ہے میں نے آپ کو سپورٹ جو ہے اچھا مجھے اس کا نام آتا ہے جو لانچ نہیں ہوا تھا رہبر ون شاہین تھری شاہین ون رہنما ون آپ ایک جواب پکے ڈن تو اور سے ادا ہوئی confusing when the first time they bar on the gora yo main ta par ek help kar diye ek help kar diye ek help kar diye jawab bataye usne interference na kare na bilkul nahi jo second wala option hai usko main remove kar deti hu shaheen ki isme nahi hai تو تین آپشن آپ لوگوں کے لیے آپ ریپیٹ کریں گے جب یہ خاموش ہو جائے تو آپ ہم لوگ اس وقت جی جی نہیں میں شاہین ون کہہ رہا ہوں لیکن اس کے بعد میں بتاتا ہوں دیکھیں
راکٹ جو ہماری راکٹ ہسٹری ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے. ایک تو ہم نے ٹام ہاک کو, ایک منٹ آپ مجھے کہنے دیں, ایک تو ہم نے ٹام ہاک میزائل لیے تھے ساؤتھ کوریا سے, ہمارا ہتف بھی تھا, ہمارا غوری بھی تھا, ہمارا مختلف قسم کی یہ ٹیکنالوجیز مختلف ادوار. اچھا اگر یہ مجھے کہہ رہی ہے کہ پہلا راکٹ, تو پہلے راکٹ کو تو میں سجیسٹ کروں گا شاہین ون کو. شاہین ون آپ ڈن کر رہے ہیں, بالکل اس میں گنجائش نہیں تھا. اور دوبارہ اگر ڈسکشن کر لیں. نہیں اوکے, میں نے پوچھا تھا پاکستان کا پہلا راکٹ کا نام کیا ہے, آپ نے بتایا آپ نے ڈن کیا شاہین ون کو, جو کہ یہ غلط آپشن ہے, غلط آنسر ہے. رہبر ون جو 1962 میں لانچ ہوا تھا, مجھے اب بھی اس کوشچن کے بارے میں اپنے ریزرویشن, 1962 میں ہمارا کوئی راکٹ یا میزائل پروگرام تھا بھی نہیں پاکستان. میں پہلے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ سوال کلیئر نہیں ہے. چپاس میں ایک دم جسنگ ویل شائن ون پوچھ رہا ہوں میں, بزا غلط تھا. کوشچن کی تمہارا کنفیوژن سی چینج ہے کہ گڈ آئی لائک دس کوشچن اس کے بارے میں بڑی کنفیوژن ہو دیتا ہوں گور جانور کی منہ میں چوک کئی تھی پارٹی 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 نیا تو پارٹی. نیکسٹ کوشچن پلیز, لاسٹ کوشچن. لاسٹ کوشچن بالکل دونوں ٹیم کے لیے آسان ہے, وہ آئی کلر کے بارے میں. ٹیم کے تیل بھی کیے یار. ہاں دس تو کوشچن نکل رہی ننگو مانا لگی گی جی. دونوں ٹیم سے جو ہے فور فور لاسٹ کوشچن. میں بتاؤں گا کہ ان سے کیا آسان سوال ہے. بڑی بہت بہت اوکے. نیکسٹ نیکسٹ کوشچن دنیا کا سب سے ریئر اوکے یعنی نایاب آئی کلر کون سا ہے؟ میں آپ کو آپشن دیتی ہوں ٹھیک ہے. یہ بالکل آسان سوال ہے ٹھیک ہے. پاکستان کا بہت دیکھیے نیشنل اینتھم یہ سارے پاکستان کے بارے میں ہے اوکے. دنیا کا سب سے ریئر مینس نایاب نایاب ترین جو ہے آئی کلر کون سا ہے؟ پہلا والا جو ہے بلو ہے, سیکنڈ والا جو ہے سیکنڈ والا جو ہے گرے ہے, تھرڈ والا جو ہے گرین ہے, اینڈ ڈی والا جو ہے وہ ہیزل ہے. تو اس میں کیا ہے؟ تو عام سا کوشچن ہے, تو عام آدمی کو بھی سمجھ نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے لگا تو نا کم بھائی کا نا عرف سے جاتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے. پلیز آپ ایک جو ہے آپشن میرے لیے ڈن کر لیں. فرسٹ والا آپشن ہے بلو, سیکنڈ والا آپشن ہے گرے, تھرڈ والا آپشن ہے گرین, اینڈ ڈی والا آپشن جو ہے ہیزل ہے ٹھیک ہے. عرف سے عروج لیک کامن سینس استعمال کے بس ابھی استعمال استعمال کے جی ہاں جی بتائیے جی اوکے لاسٹ والا غلط سے کہہ رہا ہوں سر, غلط سے بس اوکے جی
ما تشتغل كده دي ما في كومن سنس فضا بيل اوبشن كيا بيل اوبشن يا تيم لي تيم يا ساجي سيكن ملازم ہے جی کیا وہ ٹول پروگرام کا ہوا ہے دا بھائی جی کی جن میں کی کر رہے ہیں کم ایک نو کریا گریٹ 1 2 3 4 5 کیوں کہ لاسٹ لاسٹ کوسچن ہے کاؤنٹنگ کر دی اوکے 1 2 3 4 5 4 5 انا ميت اما اوت گیا چلو جواب دو یہ درست جواب ہے ہاں جی اسی زمانے پر جس نے نہیں گنی اسی نایا جو ائی کلر ہے وہ ہمارا ہے عمر ون پرسن جما دار کلاس لو ہوا ہمارا سے نہیں کر رہا لاسٹ کوسچن ٹیم بی کے لیے یہ بھی ائی کلر کے بارے میں ہے دنیا میں سب سے کامن سب سے عام آئی کلر کون سا ہے ٹھیک ہے میں آپشن بتا رہی ہوں آپشن بتا رہی ہوں پہلا والا جو آپشن ہے بلیک ہے جو سیکنڈ والا آپشن ہے وہ گرین ہے تھرڈ والا آپشن ہے براؤن ہے اور ڈی والا آپشن جو لاسٹ والا آپشن ہے وہ ایمبر ہے میں تو لگی براؤن براؤن سنگ میں بتاتی ہوں آپ کو یہ سب یار ولا عرفت منی ججم دی ہوستم دی گیسٹم دی او اصل کی داغم کار رہی ایسے دینا بس کو منی لاسٹ کوسچن کی یہ زمون چھو غلط شبے او ہاں ہم زکو ما زنا کون دے ایسے منی سائنٹیفک کوسچن پکار دے دردا را کون چھتی دا میں کاؤنٹ شروع کر دیو براؤن 1 2 براؤن 2 3 4 5 غلط تھے ٹھیک ہے یہ درست جواب ہے یس سنگیت دینا علیہ السلام والے ہانی ردیم السلام ردینا ومنگا یو تفوسو کو یو نانا خیر دے خفاری دے اما سے بے زیادہ خوصہ تغیرہ آسان ناو زستا سرائما اور اس چین سا نو مارے نرکڑے وگنا زہ ہے یو اشارہ ایک آپ اشارے نکم بردر دا کسی مارے ہمیں جدا سیدی وکور تپا اللہ کہ ریو ورک کرنا پروفیسر سے لیکن دا اس میں انفارمیشن سپریک کی جی کرنا کون تھا وکری کا سائن بنا رہا ہے ہاں وہ کیا تھا وہ دو تو نہیں تھا پلیز سوری نہیں میں ڈیفینڈ کرتا ہوں سب ٹھیک کیا انہوں نے توڑے گا کیا کرتے ہیں ہم جو ہے میں وہ سوال جلدی سے پوچھ لیتی ہوں اور تین تک میں کاؤنٹ کروں گی صحیح ہے جس نے جواب دے دیا سب سے پہلے جواب دے دیا تو پوائنٹ اس کی طرف چلے گا چلے ڈانے سڈن ڈیتھ زے ٹھیک اوگی جی نیشنل اینتھم ہے پاکستان کا ورڈ کتنے بار آیا ہے ون ٹو
ہم جیتے ایک دفعہ ایک بار آئے ہم سات بار اوکے میں کہہ رہی ہوں میں سے بڑا پاکستان ارض پاکستان ارض پاکستان یس ایبسولیٹلی رائٹ ٹیم بی دا راشو صرف ایک بار پاکستان کا ذکر ہوا ہے ٹھیک ہے ابھی آپ کے پاس بھی 15 ہے اور Still way to go. Questions segment mein jo hai aap log bilkul equal hai. Dono jo hai equal. Makizoo. Lekin hum jaate hain is taraf jo equal ka segment hai. Oh, well done, both of you. Let's go. Let's go. Uchi Zamgaraji game segment. ویلکم بیک کتن کو تاسو کو پروگرام تور زن اور ډیر زبردست ڈسکشن روان دی خو جی تاسو کته شه حماد صاحب تجزیه کوي لګیا دی په سوالات او جوابات باندې جهان نیټو غپو لگاو ها لکه مطلب هم دا خبرې کوي لګیا دی هغه ها خو زرا فاست ابو جی ټای شو اچھا ګډ ټینګ زکی صاحب چې دی سلو ان سټڈی لکه کچوی را روان دی کوشش کوي دا ریبټ او کچوی والا سټوډیو ډیر غلطه ده ګورې دا چم ماوري ها کنه اوس بده مخ کې تلو ہاں اس دا سدا چې بل چې کوم سیگمنٹ یا گیم سیگمنٹ ته پای کې فزیکل ایکټیویټی ډیره زیاته ده نو دغه کې مایند او باډي دواړه کوارډینیشن کوي او ته ګټه شي ادروایز بیلې با دا 1100 واټ کرنٹ تاسو ته کتلې دي 11000 او هم دا داسې دي کنه چې دا آن شو ٹھیک شو आवाज خلک ډېر اون دی आवाज کوي کنه دا به تاسو داسې وړې داسې چې دا کوم دي کې کر आवाज کی کنه نو تاسو نه یو پارت لاړو ٹھیک شو بیا دویم درې ځل تاسو سره چانس درې چانسز دي تاسو سره ٹھیک شو البته ټایمر آن وی ټایمر به آن وي فار ایگزامپل دا سٹارټ شو دا راغی 1 دا 2 دا 3 دلته به تاسو سٹاپ کیږي موږ بل ته ټایم ګورو چې څومره ټایم کې تاسو درې چوایسز پل ختم کړل ٹھیک شو فار ایگزامپل تاسو دې ځای پورې راغلي او بل ټیم دې ځای پورې راغی نو بل ټیم به ونري او کدا وداوت ټچ اند پورې ورسېد بیا بس بیا بیا خو ډیواین بیا خو سلوټونه دی او مړه څه څه نشتا ها دې خبر پروګرام دی بیا خو ټول پروګرام دی وکټل دا نور کې مونم پاتې ها دا څه دی خدي نو مونږه ټیم بی تلاول خواس کوم مونږه دغه چینج کوو دا ولی ها ټیم بی ته ولی دا بس څه مړه خستا گیم دی دا بس ما گیم دی او زه حماد صاحب زبم چې فاطمه راشي کنه نو چې دا خدای د دوانه جنې کې وګی چې لګي پته ولګي او او صحیح وایي راځه راځه دینه بس بالا کار راځه دینه بس راځه کرا ما ته وره کرا ها شاټ درم دسی کوي چې لاس ته ورول ته دې شیشو پورې بتلې ها کچھ بھی نہیں ہے اچھا مزاق ہے مزاق ہے جی مزاق یو منٹ ها انیا یس تا تا خبر بیٹھی ہوتا اون کہیں سٹارٹ نہ راش ورے گا لا سٹارٹ خود نہ لگ رہا دیکھو کا ہاں ٹائمر ریڈی دے دا شان دے ریڈی سٹڈی گو دا مارک ها اړو دا غره دا مارک ټیک شو دا یو لیر راغله دا مارک ټیک دا واپس راځه اوکے دیکھو هم دې طرف ته وتراشه چې فوکس ته بالکل ور برابرۍ ها جی آو سٹارټ او ډیر ښه ماشاءاللہ بی از دی وینر
اسے ہما چې زما یو گیله دستا سنا جی ته ان یما ورته لګ بریدا گیله نه تاسو د فاطمه باندې ډېر فرست پر کوېشن انسر سکیم نو زما تاسو ته خیالو ایگزیکټلی ډیسکریج کوي هغه الګو سره لم میدان یوړو شي از ویری بیو دا وګوره تاسو شاتونو سره نو بدلو کړه راځي راځي جی پدې راځي جی دا گیم چې ده کنه دا بنه کوي نه دا راځي بس دا ختم شو دا بنه کوي دا راځي ډیر ایزی گیم ده تاسو مخامخ دیجیے 100 50 50 25 25 چې کم یو کې تاسو هغه پات شو هغه کې به اتوماتیکلی تاسو هغه نمبر راشي ها جی 5 چانسز دي تاسو سره جی بسم الله سٹارٹ اما شب قسمت دې ډېرخه ولا او ولا ونه داس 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 مستر دا لاند نه مشته لې تو مستر 3 لګبر را 4 5 باسکټ 6 100 بالکل زبردست سر راځه لښ پګم پکې نه دی صاحب ښا اما چې راځه ا پنځه نمبر نه نه خیر خیریت ته هغه بال را او پنځه پس فایر نه نه دا نه دا ډېر وډو کې دی ټکې نه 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 اری بھائی جی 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 شروع شي کتا سو یوم سکور کو خو بیا هم سکور کاونټ کیږي نو 5 به پورا کوي جی جی اوکے جی 1 ډېر ښا 2 3 الگ الگ گزارو کر رہے تھے لگ پھر تیز روانے کر لگ فوکس یا لگ جیسے طریقے لگ جیسے دل میں میں کا سٹرنگ ہمارا ٹیم میں کا اور ٹیم سٹار لگ لگ فوکس ہاں لگ ہاں بولے ایک منٹ میں میں لگا ہاں وہ کون گر گیا تھا نا گر گیا تھا ہاں پیچھے سے دس دس بڑے رہے یار سے ہاں دس زبا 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 مار یار مار زبا یار رجا دیر مخ کې شوي تاسو لکښه ده شي بس ټیک دی نه لاس پرې 85 ټایو کا پرې 85 ټایو کا نو ستاسو د دواړو شو ستاسو د دواړو سیپارا سیپارا لکه سیپر سیپر کنا نو له خیر سره ډیر گزارا لیکن خو زه بیا هم ټیم بی کے لیے ابھی جو ہے ایک پوائنٹ جو ہے انہوں نے لے لیا ہے تو ان لوگوں کے پاس 6 پوائنٹ ہے 6 پوائنٹ شوخا لیکن ابھی سٹل آپ کے پاس 5 پوائنٹ ہے 60 پوائنٹس 50 پوائنٹس آپ تو ایسے خوشی کرے نا اور یار غریب نے خوشحالی ہیرا رہا ایسے خوشحالی بن گئی گا نہ سے حیران ہاں حیران دے دے پریشان دے اوکے جی بل گیم چ دیکھنا تا تا دا نو دا بکی لیڈیز راځي جی 5 5 5 5 ٹیم اے برازی دے دل او جدا خوشان دی واپس کی نا الا کی دا اے خرابی کی دا والا اروج دسے ہا بس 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 سکے دے گرین گرین لائن گرین بیلٹ نشاتا بس گرین بیلٹ نشاتا گرین بیلٹ نشاتا بس یس نہ تو سر زور کی نہیں نبی حضرت دے سیٹ شکرا چلو اے استاد جی ترا جا کھتا ٹینشن مت جوڑو ترا راضا تا اوتے گراش نہیں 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 Wow! Oh, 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 check him, go! Jordan and Ravas in America. Good! Now. Yalla. Dua. Dua. Catch, cover. Dua. Way! Bad Three. luck. Dua party shun ke hai. Do bar kar rahe hain. Jai na. 4 Leg focus, ka, leg focus. Da. Yeah! Wow! Well done, well Dead. done. Da pur gan ke shuru shay chala dwazal nadi urishte ha. Yes, well done. Well done. Well done. Da ruj nakha pakhada pakhada. Aw. Aw, khud Fatma nakha aginam ziyata pakhada. Shaza bachi. Shaba. Fatma da wajna da di team come back kar de wapas tournament. Relax. ګوري تاسو چرته ما ګوري سیوای د دیزی نه و تاسو ترګه پټیګه او بیا راولې صرف دیزی ته ګوري دیزی ته ها دا دلته ولاړم ښه کېچې دا الګه ته مو سه ماشه کنه بیګه مو سه ستاسو شان تک مار نه ما هلا 1 ګوډ 8 شاباش 2 یار ویل دان یار ګوډ ګریټ
تبعی دیو کا 3 تو پاتی دی جدی که یو مکی کنا آو Four. One last chance. Come on, make it fuck. Bocci. Yes! Well done, Aruj. Are you 70-70 برابر. Aruj واپس سے خپل ٹیم میچ ترا وته مطلب ہے کہ لاسٹ گیم چکم دے دا بڑی بلکہ سوری سیکنڈ لاسٹ راضی جی راضی جی اول حماد سے ہویا مچی حماد سے براشیا جی راضی حماد سے تا سکتے شی چسمرا پوائنٹ 2 نے زیاد حماد سے تا سکتے شی حماد سے تا سکتے شی کم کیمرے ما حماد سے تا سکتے شی کم پوائنٹ نہ پگس نو دا خلا خدا دا خلا خدا پوائنٹ 2 نہ ولی گنا گورے جی حماد سے دے برے نمبرو تا گورے لگا تا سوچ دا ٹول 10 تور 20 سیل گنا لگا 10 10 10 10 چکم سیڈ ہے ہاں چکم سیڈ نہ کوئی جی دا ہوئی لے کیمرامین دا پارا خشوا جی پانچ فائیو یلا خیر بچے حماد صاحب ویل ڈن ڈیر خپلے زیا جی ویلکم بیک عارف صاحب زس تاس رحمہ ورز اپ یس او یہ گڈ نان لکا خ لکا ہاں ارے جب یہ ٹین دی اوری شو خبر دے ختم کر گئے او یہ اللہ نے ریباؤنڈ ہی ہوئی تو آو کنا 336 او تاجی گزارے سے رکھا بس یہ 3 ویل لیا 5 یا جسمم وگٹی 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 ویل پلیڈ رازا استاد جی رازا دی بیلات والا سر کپ ملگا دامت آدھا ڈنڈا دان سر کسا بچا پلا رسپے میں گورے وہاں بے انتا تصویر جوڑے گی پدی سو کم نہیں یو گیم سر ایلا آیو گیم سر زکی سے دا سر ڈنڈا دان سر کلا رکی سپی میڈی رشوی دا پی وہاں آدھے زیرو کاتا زیرو کاتا زیرو دا وہ مجھے سکول کی پا ڈیسک مانے کول پا پارکر سر ادا خو آغا آغا وانتے گیم دے آغا سب ہوتا مانگوے نا دے گلے دوسری پہ ہوتا ہے کہ سب ہوتا ہے آغا جیے ہوتا ہے اروج دوما ٹینشن آغا سے دا ٹینشن نہ دے دا در آسان گیم دے تراش دا خیمہ آزا دوانا دا دے دیکھ لے نونو کے برابر کچھ پتے ہو لے گی دا کراس پہ زبر کما اروج لا اروج یہ پکڑے فاطمہ دی طرف تراشا دا منگا دے ایچ شو کے کڑو چاچی یو کلر کے آغا جوڑ کو گورے لائن لائن واپس راکا داسم جوڑو شو داسم واپس راکا ٹول ہانی ادے خوراشا سشوا ہانی ہانی ادے سنا پانا راوڑا دے کم جن راوڑا اوکے ہاں ہاں چل دا ڈیم ہو دا لگا ہاں پکا ما بازی اسا کون دیو کو گنا وے گٹلا او گورا اور سے ہو گئی دے کے بعد برابر ہو لی ہاں یو ویسے اس میں ٹرکس ہے کہ جو کامل کو پتا ہے یس اس میں ٹرکس ہے وہ ٹرکس آپ کو مارنا ہے لیکن وہ ٹرک جو ہے میں بتا دوں گی بتا دوں گی کیونکہ اس کو خود نہیں پتا تھا آپ کو کیا بتائے گی آپ نے کوشش کرنا ہے آپ نے ٹرائی اینگل میں چلنا ہے ہمیشہ اور اگر درمیان سے سٹارٹ کیا نو اغم دیر زیاد میں ارے او کس نہ کوٹ جوڑ لے ازا خجی تری سٹارٹ والا ورزی چالی سامنا One. Oh! Oh!
لا يا سكي يا لما سيغا لا لا سبوركس دا 5 تي 5 جيمز دي اوكي جي 5 تايمز دي تناستم جران كارد يلا خير رو دا ستا جيم دي انا نازل سر تا ناس تے چل تفریدو یار نو ول زال تک نہ سم دے شرما خو خدا چم گٹل اوکے 5 تايمز چلیں دے زال وروج شروع کی ہا اس بار جو ہے أروس سنتر دولا سنتر دولا منت خورا ولا كنا لك صحيح ولا كنا هذا تكوما درا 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 انا اقول لك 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 انا اقول شاتني همون قتلي كنا جيم دراز روان دي لغ ماس غير استعمال كيا يار نه دوالو مونگي هو قتلو لاست تو باتي دي كنا آو روج دراز چانس تا دراز چانس تا فادما كمان كمان يو كان وين ديس فور ذا فرست تايم ايفر نه نه بيا بدر راشي فور ذا فرست تايم ايفر شاتا تا بل بل لي روبش خا آو آو روبش نو خير تاس بوكو اه पकड़े ग्रैंड कार यार वल्ला था का रजुना मरा कोंडा पकड़े या हां तो शुरू बोलो शुरू बस अरुज दा पखपल माइंड सर होगा दगाशान Hello, well played, Fatma. Well played, Hamasib. Well played, Aruj. And well played, Arif. Yusuf Zaisab. They are zabardast. Arey, matlab ne choose team B da mukabla hoga tala. And it's a draw. No, what? It's a draw. It's a draw. It's a draw, bro. Bro. Yeah, bro. This is karde. Shatane mukabla mungo hoga tala. 70 points to mungo 80 sasus 80. Okay, ji. Yes. آخری فیصلہ با کی گی زبان دے تا سوک راستول واڑی دے ٹیم نا آخری فیصلہ او پدی کی گی یو زلہ گیم کو کم یو دغا ہاں ٹھیک شو زاں تا سوپر راضی پخپل راضی جی آخری پدی و فیصلہ کی گی جی او گفٹ روم تیار دی گفٹ روم تیار دی چا دی پروفیشنل فٹ ویئر ہاں نہ نہ نہ
ذا لك خطرناک دے گا ہاں خطرناک تے اوگی جی پروفیشنل فٹ ویئر طرف نا انعامات مغا 100 اور کارو یار مکتا ولا سای بکے ارے پکی کی بہار جانا ارے جانا کی کی با دو اخبو گورا ہا خپل تکے دا ہا دورا Professional foot wear is set to go to the house. We have a 125. It's okay. All right. Last one. No. It's four. All up. Four. Five. No, last one. That's the way. Dear Gram Ravan, there. How can I? Okay, 125. Razi ji, Arif Sahib. Arif Sahib, wallah dir. No. Basket, sir. Arif Sahib, maa ikura sa tayem. Raka da balo. Arif Sahib, khabar da is da. Poya di. Dwar uti munu gata le da. Da us sudden death. Tik shwa gana. Tas dwar u gata le da, di maane maa khabar di. Sabem se, agadda garu kosa bata gaya tu ulama. No. Masa sa tato yem kana, gura. تراګه زکی صاحب ماته پلیټ پرې دی خپل ته نه سره وځه ګپ لګوځه راځه ډیر نږدې درته نه پرې دی نه دا سره 5 خو دا دی کنه لکه تا حماد صاحب چیک کو اے تا زه فکس دی کومه کنه نه نه شاته نه نه سرخ پر نه نه سرخ په سچ هغه خو بيخي دی زه تر نه نه لخ پر نه اوځه دا غړي ریوایند کا هغه خو دوه اوکے اوکے اے دا غړي ها تا په خپل مونږ پینځه دی ها لکشاته شریف صاحب لک آواز دا څه گزار مګو ها مټي گزار مګو دا بوتان دي دا کم زیا دا کم هشپ دغه مګه خراب دي دې مخ خلاړي سر لک شاد دي را بیا م دین روز یا سر تاسو مو خپل ګیم سر پرې دی کنه سر ارف سر نه نو 100 باندې وکی مخ کی دی کنه یارا 100 او 150 تیم غټلې یا ډیر مخ کی دی سر دا سه دی داز دې بس داز دې ها داز دې سر مخالو ټیک شو هلا لک شاته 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 لاين مانی شاته لاين مانی لک ورکتا شاته دا بوټ دی اوه رکا مړا شاته لاين مانی یار دې دا دې یو من ها ما څه وو هغه ته نه ډیسټرب کولې ګان تخپل زیله لاټه زیم ګر زیم نه بابا خپل زیله هغه خپل کپتان دې بار نشته زما پرنګ چنجي شتا دا سنبال کلا بل را کې تر دې خوښ یار لیډر مخ ظلم کې دا لیډر مخ کې مزه کنه سر مان دې بس دې دا غلا مخ کې بنوړې یا یو او سر 50 بل دي 50 یو 50 دی وګړه 100 دی ولم ما څه وکړم کوم ځای نه کوي نو په 25 سم نه په 50 سم نه ولې شاو سوق دور نه باندې درې پاتې درې او یس دو باندې دوا درې دوا یو په خپل معنی لک شاته یو په خپل معنی کینسل کو اوګی جی دو پاتې شو لاست وان مبارک شاہ لگے My team has won! Yes, champion! Well played! The Zona Tata Mubarak Badr. Dear Amanana. Gura Mukhu Walu Ji, you're at the game to Opas Rashi. Welcome back in the game. Ji Zamga, Chikam sponsor the gift to Chara Ligali Munda Para. Munda Para na, Zamdi Khogomil Manu Para. Professional footwear, shop number 8, Shakil Plaza, basement. Near to Charsi Tikka shop opposite to Islamia College, University Road, Peshawar. Dear the class. Thank you. Supply paki di dana. Now you said. Professional footwear la lache. Ghat akhtar ra rawan de. Aw da zulda class supply. Ta number kis problem ita suwar shi. Da pata bili kale da change kolem shi. Okay. Thank you so much. Thank you so very much. Fadwan, thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Aribai, thank you so much.
Aruj Fatima Anwar Thank Fatima. You so much. Na Anwar Khan. Aruj yes. Anwar Khan. Yes, yes, yes. Khair de ugat shulag. Okay ji. Okay. Also, so yo khabar kum ko septa so zanan der khushalem zaki septa so yudum bizal bainda mecho gatalo. او تاسو ماته ویلو فونم تاسو کړو چې زکی صاحب کې دیشی دینه باد یاسو سایډو کې یاده پروگرام ختم کی نن دلدا گیم ور کول دی کنگریټس تھینک یو سو مچ جی تھینک یو سو یو یو مین نن دمو فکسنگ یو مین زکی صاحب ډیره مهرباني تاسو د ټول ټیم د پروډوسر صاحب عموما زما تعلق د لیکلو سره دی او لګون دی سیریس معاملات خو بهرحال زه خپله هم کنفیوز هم چې دې پروګرام ته راتلم خو ډیر زیات هم انجوائے کوه عارف زما ډیر زوړ ملګری زما کلیګ هم دی دا نور دواړه فیمیل ملګری چې کومې وي نو تاسو سره مونږ دا پروګرام ډیر انجوائے کوه ایم ویری مچ تھینکفل ټو جرنالیزم کې دیم ول چې هوستینګ کوي دی سوشل اکټیویست دی نو مونږ ویل چې تاسو لګ انجوائے ټایم ملاو شي د انوایند سر زاخره یو خبره کول غواړم ماشاءالله تاسو چې وګټله ما چې زړه زیات خوشاله مزګه چې تاسو پارتنر لا غیر دلی وستا سو نه ماشاءالله چې تاسو سیریس دی کې څنګه نه نو هغه دا صدا چې بیا ډیر مزه وکړه چې تاسو باغې ٹرسٹ کو نو دا گریٹ کمبینیشن تاسو ماشاءالله یو جوړ ډیر زبردست او جی یہ جو کپڑے آپ دیکھ رہے ڈریس یہ سپانسرڈ ہے یہ مسٹر جان شاپنگ مال کی طرف سے ہے میں نے یہ وہاں سے لیا ہے اگر آپ بھی اسی طرح پیارے پیارے کپڑے لینا چاہتے ہیں تو مسٹ وزٹ مسٹر جان شاپنگ مال تو ابھی پاکستان زندہ باد